السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول تعریفونه د رب ذوالجلال د پاره چې خالق او مالک او پروردگار د کل عالم دی، او درود پاک په خاتم الانبیاء حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې. امید د رب ذوالجلال نه ساتم چې تاسو به روغ جوړ په صحت با برابر یې. الله جل شانهم د دنیا او آخرت ټول خوشاله نصیب کړه. الله جل شانهم د هر درد، د هر غم، د هر مصیبت، د هر آفت نه په خپل امن و امان کې وساته. ډېرو عزتمند محترم مسلمانان ورونو او خویندو، نن درته یو نوی او خاص وظیفې سره حاضر یم. محترمو، دا نننۍ وظیفه دا یو داسې تیز اثر کوونکې وظیفه ده او ډېره عالیشانه او مجربه وظیفه ده چې کومه زه نن تاسو ته بیانوم. دا محترمو د ناممکن لره ممکن کوونکې وظیفه ده. محترمو، د نا امیده خلکو دپاره، د نا امیده بندګانو دپاره د امید یوه رڼا ده، یوه ځلیدونکې، یو پړقېدونکې لاره ده. محترمو، او د ژوند او د تقدیر د بدلیدو یو مجرب او عالیشانه وظیفه ده. لہذا محترمو، که تاسو ناممکن حاجت لرئ، تاسو ناممکن مقاصد لرئ او په هغې کې کامیابی غواړئ، یا تاسو د مال و دولت په محتاجۍ کې مبتلا یئ، یا د رزق حلال په محتاجۍ کې مبتلا یئ، نو محترمو دا عالیشانه وظیفه درنه چرته پاتې نشي. دا په ژوند کې یو ځل خامخا لازمي وکړئ. داسې کمالي او برکات واله وظیفه ده چې د دې کمالات او برکات به تاسو حیران کړي. به هر حال محترمو، تاسو دا وظیفه که تاسو په ژوند کې داسې تمنا لرئ، یا جایز خواهش لرئ، یا د محبت حقیقی محبت کوونکي یئ، په محبت کې مبتلا او په هغې کې کامیابی غواړئ، په هغې کې فتح غواړئ، نو محترمو دا وظیفه دا ستاسو دپاره کافي او شافي وظیفه ده. به هر حال محترمو، راځو وظیفې طرف ته. وظیفه کومه یوه ده؟ څنګه وظیفه ده؟ محترمو، دا د الله جل شانه یو دوه اسماء مبارکه دي. دا د هغې وظیفه ده. د ورځې په هر ټیم کې کولی شئ، د شپې په هر ټیم کولی شئ. وخت وله مقرر نه دی، ټیم وله مقرر نه دی، او محترمو او تعداد هم وله مقرر نه دی. محترمو، طریقه او ترتیب یې دا دی چې اول به یو پیره درود شریف ووایئ، درود مبارک ابراهیمی درود شریف کم چې موږ په مانځه کې لولو، درود ابراهیمی، هغه به صرف او صرف یو پیرا یعنی 1 مرتبه ووایئ. او بیا به محترمو دا وظیفه کوئ: یا فتاحو یا کریمو، یا فتاحو یا کریمو، یا فتاحو یا کریمو. محترمو، تعداد ورنه مقرر نه دی چې څومره تاسو زړه ته سکون ملاویږي، هغه عمره تعداد کې تاسو وکړئ. په سوونو پیرې کولی شئ، په زرګونو کولی شئ، فلکونو کولی شئ، څومره تاسو ته اسانه وي. او بیا به د هغې نه وروسته محترم بیا یو پیره درود شریف ووایئ، او بیا به د الله جل شانه نه د ناممکناتو دپاره، د محبت دپاره، د رزق حلال دپاره، د رزق حلال په محتاجۍ نه خلاصېدو دپاره محترمو د الله جل شانه نه به د خپل مقصدونو د خواهشاتو دپاره، د محبت دپاره دعاګانې غواړئ. الله جل شانه به ستاسو دعاګانې خامخا قبلوي. محترمو، ډېره اسانه، ډېره طاقتوره او مجربه وظیفه ده. دا په خپله هم وکړئ او نورو خویندو ورونو سره یې لازما د ثواب په نیت شیر کړئ، او زمونږ یوټوب چینل مولانا وظایف تر سره هم سبسکرایب کړئ. السلام علیکم ورحمت الله تعالی وبرکاتہ.